دوستانو او مینوالو السلام علیکم. دی وخت کې په خیبر پختونخوا کې ټولې و سینما غانې دي، یعنی ارشد سینما، صابرینه سینما، آینه سینما، ناس پکچر هاوس، شمع او یو د سوات سینما. کچر دا واړه سینما غانې یو کوشش وکړي او په کال کې هر سینما صرف اور صرف درې فلمونه جوړ کی، دا به ټوټل 21 فلمونه شي. نه صرف د دې 21 فلمونو په وجه به ټول اکتران چې کوم دې مصروف شي، چې کوم غریب اکتران دي دا هغې به هم مسئلې حل شي، دا هغې به هم د کور چوله چې کوم دی نو هغه بلی. او د دې نه علاوه به پښتو فلم انډسټري هم چې کوم دی د کامیابۍ په یو لار روان شي، د ترقۍ په یو لار روان شي. 21 فلمونه ښه کافي دي او ډېر زیات دي. نن به موږ په دې ټاپکس باندې، په دې موضوع باندې ستاسو په خدمت کې خپل ریویو پیش کو، او فلم سازانو ته او سینما مالکانو ته به یو درخواست هم کو، لہذا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. کوم نوې ملګری چې دا ویډیو ګوري، هغې ته سپیشل درخواست دی تازه ترین ویډیوګانو دپاره د پښتو سینما، د پښتو فلم انډسټری، د پښتو شوبیز انډسټری. دا یو مکمل او کمپلیټ چینل دی، لہذا زموږ چینل اوس په دې ساعت باندې سبسکرایب کړئ، د بل آیکان بټن هم ووهئ چې زموږ هر یو ویډیو تاسو ته په ټایم باندې ضرور رسیږي. ډېره مننه، ډېره شکریا دوستانو او مینوالو څنګه چې موږ تاسو ته د دې نه علاوه په نورو ویډیوګانو کې هم دا خبره کړې ده چې سینماګانې تقریبا زیاتې ختمې شوې دي، لږه اونته کې سینماګانې پاتې دي، او اوس په دې وخت کې په خیبر پختونخوا کې صرف اوس سینماګانې دي. کچرې دا اوس سینماګانې چې کوم دي، یو کس وکړي چې بھئی موږ په کال کې صرف اور صرف درې فلمونه ورکو، نو اوس سینماګانې چې په کال کې درې فلمونه هم ورکي، نو دا تعداد به 7 3 21 21 ته به دا تعداد ورسي. درې څلور فلمه دې په شاهد خان جوړ کړي، درې څلور فلمه دې په ارباز خان جوړ کړي، درې څلور فلمه دې په عجب بل شیب جوړ کړي، او دغسې جاگیر خان جانې یو سرویلن والی و سر دې نوې فنکاران هم والی، او نوې فنکارانو سره سر دې نوې رایټران هم والی، او نوې رایټرانو سره دې نوې نوې میوزک ډایرکټران هم والی. نو که چېرې داسې وشي او هر سینما په کال کې صرف درې فلمه زیات نه، چې ارشد سینما هم درې فلمه ورکي، دغسې صابرینه سینما هم درې فلمه ورکي، دغسې آینه سینما هم درې فلمه ورکي، دغسې ناز، دغسې پکچر هاوس، دغسې شمع، نو تاسو یقین وکړئ چې د پښتو فلم انډسټري سفر به روا دوای، پښتو فلم انډسټري به کامیاب شي، او پښتو فلم انډسټری سره چې څومره غټ فنکاران دي هغوی به هم مصروف شي، څومره واړه فنکاران دي هغوی به هم مصروف شي، څونه فیمیل آرټسټان دي هغوی به هم مصروف شي. خدا به اله کیږي چې د هرې سینما مالک، د هرې سینما ډسټریبیوټر، د هرې سینما ټیکهدار د نن نه چې کوم دی یو کست کی چې زه به وای په کال کې درې فلمه ورکوم، دغه چې د خیبر سنې بازار کې چې کوم درې سینماګانې دي چې دی وای چې بھئی موږ په کال کې درې فلم ورکون، درې خو په خیبر بازار کې سینماګانې دي، نو تین نو نغس فلمونه خدا شو. دغه چې وسره خوا کې سایت ته چې کوم دی نو ناس سینما درې فلمې دې هغه ورکي، دغه چې وسره پکچر خو سینما ده یو درې فلمې دې هغه ورکي، شمع سینما ده هغه هم یو درې فلمې جوړ کړي، نو دې سره د سیټ سینماګانې چې کوم دي هغه د یو د سوات سینما ده، او غالبا دوه سینماګانې چې دي سره په کراچۍ کې دي، دغسې په پنډه کې هم غالبا یو سینما ده چې هغې باندې د پښتو فلم لګي. خو یو مسله دلته ده، او هغه دا ده که چېرې د کم بجټ فلمونه جوړ کړي شي، یعنی د 25 نه والی تر 30 لک او 35 لک روپو پورې په یو فلم باندې خرچ وشي، نو سوال نشي پیدا کړی چې فلم دې پلاک شي، سوال نشي پیدا کړی چې فلم دې ناکام شي. دغسې زموږ فلم انډسټری سره چې کوم ډایرکټران دي چې تقریبا غالبا چې کالو شي د هغوی فلمونه نه دي راغلي، لکه مثال په طور عابد نسیم خان، هدایتکار حاجی نادر خان، هدایتکار عارف خان، هدایتکار لیکت علی خان شو، دغسې نورم چې کوم دی ډېر مشهور ډایرکټر دی اے کے خان صاحب، هغه شو.
نو ورسارا ورسارا بچه کم ده نو دارکتران هم مصروب شی پنکاران با هم مصروب شی رایتران با هم مصروب شی میوزک دارکتران با هم مصروب شی او دا با علی کی گی چه هر سنیما پزان بانی یو زیمداری کی دو چیزو پکال که دره پیلم آور کو خیبر پختون خواه کم تقریبا دی وقتی شپگ او سنیما گانی دی هر سنیما دی دن نا چه کم ده دا پیسلو کی دا دی اعلان چیزو پکال که دره پیلم آور کو درست چه هر سنیما دره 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 پیلمون آور کی دا با ست تین اکیس پیلمون آور پکال که راشی عجب گل سے بم مصروب شی شہد خان بم مصروب شی ارباز خان بم مصروب شی جانگیر خان جانی بم مصروب شی خالدہ یسمین بم مصروب شی تارک جمال ممتاز زیب زمان بغدادی علی جمال دس نو سمر چه پنکاران دی که غوار دی که غٹ دی که درمیان دی طول بم مصروب شی لحاظا دی ویڈیو پر تمام سنیما مالکان ته دا درخواست دی چې تاسو مهرباني وکړئ د پښتو فلم انډسټری د کامیابۍ دپاره چې کوم دی یو پلاننګ وکړئ یو سوچ وکړئ چې موږ په کال کې درې فلمه ورکو نو چې کله درې شي نو بیا ولې په ست کې ضرب وکړه نو ست تین اکیس فلمونه چې کله د پښتو راشي وایه تاسو پخپله وایه څونه خلک به مصروف شي کیمرامین به مصروف شي میوزیک ډایرکټران به مصروف شي رائٹران به مصروف شي مکالمه نگاران به مصروف شي ټوټل واړه غټ پنکاران به مصروف شي د هر چا مسله به حل شي لحاظه د دې ویډیو په ذریعه باندې ټولې کم سنیما مالکان دې ته درخواست د اپیل دي د پښتو فلم انډسټری د بقا دپاره سوچ وکړئ پښتو فلم انډسټری د کامیابۍ په لار باندې روان کې او کم از کم په کال کې درې فلمونه ورکوي خو همدې سره ګرانو مینه والو او دوستانو زموږ دا ویډیو سرتره چې کوم نوو ملګرو چې دا ویډیو کته هغې ته درخواست دی تازه ترین ویډیوګانو لپاره اپډیټ تبصرو بریکنګ نیوز لپاره زموږ چینل اوس په دې ساعت باندې سبسکرایب کړئ اجازه غواړو د الله په امان.